رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ کو سب سے زیادہ یہ چار کلمات پسند ہے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ صحیح مسلم۔ سبحان اللہ والحمد لله والحمد لله والحمد لله ولا اله الا الله ولا اله الا الله الا الله الا الله سبحان الله والحمد لله ولا والله اكبر والله اكبر والله اكبر. Oh.